نن مازیګر خپل په آفس کې ناسم چې په دې کې راته ابرار صاحب کالو کنما ورته وي کون کہاں لگایا فون آپ کا کیا نام ہے ہم سے کیا کام ہے خیر ابرار صاحب راته وي څنګه چل دی لکه نن ډینر یو ځای نه کوو نو ما ورته وی ولې نه جوسي ته راړو د چرګانو دوکال ته دلته نم چرګ راوغه سو بیا مې ورته وی څنګه چل دی لکه دمپوخ پخو که کړی نو غره ته وی چې ستاله درځي نو ما ورته وی زبر باندې دي چې دمپوخ خو خورم چې پزان برا کې دي جو بیا هم د دې دکان نه الوګان ټماټر مرچکی او وګ راوغستا او بیا لړو دی بل دکان ته دلته نم مرچ او غوړی راوغستو مخه بس مون ټیسټ کو داغه نه پستی بل دکان ته رالو دلته کې زم ملاقات شو قائد اعظم سره کم چې ابرار صاحب ته بل شانتی نو مغز دا جی اونلاین ابرار داغه نه پسوم ټوله سودا را واغست او سید لاړو د سین غاړي ته دلته تر ته کالو کو چیرو خیر سلک سات بس تر راغه داغه سرم جوړ په خیر کو داغه نه پس تازه ډیر زیات خوله او جمع په کې واغست وسه شارټس ساهر دیدن سرا زړه نا کلا رشی د زلف ولول کې نظر گرفتار شي شرند بنگړو نه دے واچ دیوار شي دلته کې به ابرار صاحب باډی بلډینګ شروع کړو ما ورته وی مکه والکا مسلې به پم شي او فیورټ جوړه به وشلېږي دا غینې پس هم د مخه مونږ کو او شروع مو ده کوله ابرار صاحب په کیچر کوینز وسره لوګان ټماټر مرچکی دا غینې پس بیا ځکه کین ولم نو ما هر څه په ترتیب باندې په پتیله کې کې خو او اخر کې مو ته غوړی واچول سر می پکلک کو او ګیس هم په پتیله کې خو اصل ته ابرار صاحب فوات خان ته وی چې لکه د کوکر غټی سی شو نو هغه نه مړه سخه ټکو خو خونه په خو دا غی اجت وته نشته دا غینې پس بیا بانګ وی جون پکې د ماس خوتن مونږ مو کو نه وال سویټی مونږ کې سویټی ټول مسافر بار دعا کو چلې خپل وطن ته په ډکو منګلو راولي خیر سب الله سات پس هم کوکر را کوس کو خام چیکړنو هغه پکې قصې کچوا جمونګولې کی تو کوکروم بیا باندې کوڅه کچ فواد خان وسوم می چنه غټه ته پکې اجت نشته خیر پدوی ما پیری ولا مونږه نور ټایم ورکو چې بیا م کولا کو نو غوخه قصې بیا م کچوا جو فواد خان هم سیده ولي کوم ورته ورشه غټه راوړه کوکروم بیا باندې کو سیټ تم جی سیګړون دا غوزان پراته ور دي غوزان وینې په بډو کې نه نه مونږه په بډو کو نه ډیر زیات پګیو چې مونږ په هلته کې شروع ولا کوله او د تم پوخ په خېدو پورې مخ ډیر شي غوزان خوړو خیر لکه بس فواد خان نه غوي څنګه چللې ډوډۍ سو درک لګي کرو جم نه ولې دا وګي او سیټم شپې دی او په درې ما پیره چی ابرار سه بیا ټیسټ کو نو ویل کا وس شوی دی چې مونږه تم خټټ پلیټ ډک وو پوری را پوری تی وته او ابرار سه دومره زیاته کړو چې سمسیا دلی پیراغلی وځو جاکټ یې واچو په منټ راغو ډاری کې سین ته ودانګل